هر کی دی وبیا پتنګي او په مندني کې ودا زه په دې هریانې چې دا قبایلی سیمم دا خلکم دا غسرہ استاد او جمرود لړړ شي غلانه تلړ شي څوک یو پونه چر سوغه نشي خرصولې او دلته کلیام خرسيږي دا زه خپل نه لیکم غنم خپل نه کمیم غنم چې دا دوه میاشتو کې زه په هر میټینګ کې په هر هغه کې زه دا ډایرکشن هم ورکوم ما ته خلکم راضي مونږ په چاپې مو هو اف آی آرونه هم پې کوو پته نه چې په دوه میاشتو کې په څو نه اف آی آرونه شوي په مندني کې نین سیکی یعنی چې یو کیلو مقدار چې یو کیلو وي نو هغه کې نین سیکی چې د یو کیلو نه کمی سل لس ګرام او یو کیلو سل ګرام او هغه په کیلو نه هغه وي نو نین بی پی کیږي نین سی ګوره زه همیشه دا خبره په هر یو فورم باندې کوم چې ستاسو د تاون نه بغیر دا شی نشي ختمه دی که پولیس هر څونه چاپی وي خلک ونیسي په دویم ورځ په ضمانت راوځي چې ستاسو ته ونیو ستاسو ته کاکا وویلو چې ماته پته ده چې څوک توکې راوړي یا د هغه نه راځي ملکڼډ نه راځي یا د پړنګر نه راځي د مومندو علاقې نه راځي تاسو یې مونږ ته هغه وکړئ ګوره دلته یهودي او انټرنیشنل سمګلران دي ټولو ته هم پته ده اتلس کسان دي هغه زه اوس دې فورم نه ورته یم چې زه خو یې پرېښوونکي مې یو هم نه دي ګوره که د هر پارټۍ سره تعلق ساتي دا د صفا ووري په دې باندې انټي نارکاټکس والا هم کار شروع کړی دی د ایجنسیانو والا هم کار شروع کړی دی نو کار کله اوچت کړو یا خو دا شی پرېږدي او یا به انجام ته رسي که دلته یې نه خرڅوي او پته یې نه لګي دلته به یې هم خرڅوي چا ته به یې ورکوي بهر مو ډېر علاقان ګیر شو او مخکې ورځو کې هم یو اسلام آباد ایرپورټ باندې نیول شوی دی هم د دې علاقې کس و دا ټول کیسونه پسې راځي چې د هر چا سره یې تعلق دی که انټرنیشنل سمګلران یو که ملټی نیشنل یو که هر سم وي دا ستاسو دشمنان دي ستاسو د بچو دشمنان دي دا بالکل د مافیا قابل نه دي او تاسو تاون وکړئ داسې چوکانو ته هم زه وایم چې دا سیکرسي لږه ساتئ تاسو ته بیا څوک انفارمیشن هم نه درکوي که څوک درته ووایي په ټاک ورته ووایي چې ما ته هغه پلان کې راغلی وو راته ویلي وو چې نو دا سیاست کول د سیاستدانانو کاری دا د ایسي چوګانو د پولیس والا کار نه مونږ به ډېر په طریقه باندې دا کار کوو چې څوک درته انفارمیشن درکوي خو ځان پورې وساتئ او تاسو پرې کاروایي وکړئ دا ټول هم غواړي ما ته ټول هم راځي دا څونه مشران دي او مونږ ته یې په بوتکۍ او زه ورته وایم چې ګوره دا ستاسو دا هغه ویلو چې دهشتګردي نه ده بالکل د دهشتګردۍ نه هم پاسې دا نسلونه تباه کوي کورونه یې تباه کړو زنانه پرې اخته شوي دي او دې بالکل د مافیا مستحق نه دي زه ډي اس پي صاحب هم ناسته نه وای راغلی لږ ټایم وشو مرتضی و میاش کېږي زه ورته وایم چې بالکل کورونه ورته سیل کړئ پلاران یې راولئ رونه یې راولئ بالکل یې مه معاف کوئ او تاسو ته مې هم دا خواست دا مشرانو ته چې تاسو هم پسې بیا تاڼو ته مه راځئ دا بالکل ګوره دا دونه غټ ظلم روان دی او دا تاسو ته پته نه لګي دا ستاسو نوی کلي تباه کړو دا ایسته او کچرستی او که هیروین دی او که هر یو گن بلا ده نو پا ده بانده بلکل ایس کمپرومایز نیشته ده دا نازم سی یا یا جانم ناسته دوی تمام خواسته چه دا ستاسو دا پی ال سی کمیٹیانه دوباره فعال کی ڈی ایس پی سی دا امن کمیٹیانه چه کمی دی دا با حال که دا وڑا وڑا ایشوز چه کم دی چه کم تانو ترازی دا بستاسو پلیول حال کی گی خوچه پاکی صحیح کسان ناستی دا یو مشر ذکر اکڑا دا وقت وقت زمون دا قبائلو پا هر جرگو کی می وقت او دا ماته یو څو شکایت راغلی وګوره ما درته چې په شروع کې ویل چې مونږ همیشه انفرادي سوچ کوو په کار دی چې اجتماعي سوچونه وکړو واکه ماته اوس دوه درې درخواستونه راغلي چې واکه هم ته خوړلې دی چا به دوه دوه لکه روپۍ اخیستي یا ته خوړلې دی جرګې والا او دا اکثر دا زمونږ پولیټیکلي په دې بدنامه ده په ایجنسیانو کې دا غریب سړی هسې هم تبایي دا سپینګیرې هم ته خوري او ملکان هم ته خوري نو کوشش کوئ لکه دا چې چا سره لګي یو دوه روپۍ وي یا درې روپۍ وي چې د جیب روپۍ لګي خو د دوو کسانو روغه کوي الټا تاسو د ګډانو هغه وخورئ نو هغه غریبان بیا هغه ته ناست دي